بچه استا مور پلار چیرته دی؟ آقا مرد سوی دی مور پلار دی مرد دی؟ ها مرد دی کاکا گان لری؟ نه ماما گان لری؟ نه اس سب نلری؟ نه چا سر او سی گی؟ یوم آنی دا یوم بابا دا آقا مزاره دی کار تا زم کار که می سب ناخلی وی وڑا که اللہ کار تا سب ناخلی؟ نه که استا سی مشکل ویو؟ سی مشکل دی جدا تا کالا کی گی خوان مرد جون دی وقت دی وار بچی هن دی مکتبو کی دی سنشتا دا بیخی کور کی بخدا چی زو ادری دا نشم چه نیسته بوره نیسته کور کی سودا نیسته چه نیسته بچه همی دردیگی دی کور جامی غواری دی مدرسو غواری دغه مکتب کې ده خوراک اسقاق پرې دا غریبانان پرمان ناس چې چی شی وکم اعلان پاتې ما خدای چې پرم لانو ما یو جمعه کې کې نستم سلوی خو پې شوي سلوی خو پې سلوی خو پې شوي پاره باندې مې روغې واغسته لاس رو پې بوره می واخست چې نه دې چا نه راوړ ورته مې قران ورو ورته نو ته مې کې هو جنا کې دې سم خپل دعا لکه دی واره دی او دغه دغه ته کې دې بل دې نه ورو کې ده نور به پینځه شپه جنا کې نه کنا واسه مې کېږي سپلای غواړي په مور ځل تلاش ما دې مطلب کې دا ورس جنا کې و ګورم ته هم خیر ته زوی جان الله برحم او خیر دې پم دغه دې لاس حکومت خیر دې کی تاسې څه مشکل لري ما کندې بس زم کندای منګور مې کندا دا دغه مسیان مې لیوانیان دی پلاس لري وغه مل سو بس ټکر یو کا و دا لیوانیان سو یو مل سو زلما یو دغه پات دی او یو کور کې دغه لیوانای دغه داسې د دې سو دا یو زوی دو دا یو زوی مې زیاته ولا کوم کوم مې په کړای وغه شهید سو بس د خدای ایله د وزانم ګور په غاړه دغه لیوانای د اسابي سو دا و روپې نشته دی غو روپې نشته دی خوراک نشته زی ته کوم ځای کوم زی زیر کومه کومه دا په یو خاطه منډه راست ته وایت کورو ورنه نو ځي ځ خلکو نه د ګوډین لا تک ته یغه په غزا د سره ککړی دام تکلیف لري سر مو دا ما سبي ته رواني تکلیف لري مو ور میم لري او بس بل ما سمې دا غیم لري بیکار او بار نه شته زګار کور مان نه څه څه وکم هیڅ من سم کوله ما ته په غاړه کې پراته دي ټول څنګه یې نوین دا ګوره ګونګاین دا کدمندو دا په لار کې رواني دا غي ټوله ولی دا ګوره دا ټوله دا ته خويندې دي د ګټي وټي هیڅوک نه لري څو خويندې ست ته خويندې لږه پلان دا سلور کال کې چې د زړه تکلیف لري ضرور نه لرو ټول سیاسي مست ګټ وټ سو نه لرو بچا دا زر 2000 دا یو دوا درې سلور انځه شپږ وا اته 2800 روپۍ می دیته ورکړل 2800 روپۍ رسیدي لم انتخاب کړی 2800 روپۍ می درکړې 2800 دا لس بل کیږي دا زر 2000 دا 2000 دا 800 هم درکا یو دوا درې سلور پنځه شپږ وا اته سیشو ورکه دا زر 2000 دا لزګونه صاف اخپا د شو بخه اخه نجدا د خلکو امانت دی را کړی دی یو دوا درې څلور پنځه شپږ و اته تا خوشحال شولی دا ته واهلا صحیح دی زر 2000 2000 2000 یو دوا درې څلور پنځه شپږ و اته دا 2800 لس روپۍ صحیح شو دا خورکۍ زر یو دوا درې څلور پنځه شپږ و اته نه لس صحیح شو دا ستا صحیح شو دا لس پاتې کېږي زیاتې دا څه وخت دام نور قدرمندو دغه صفر را لګلی دغه فامیل ته زړه نه دواګانی کوي لاسونه ورته جګ کوي ټول ورته امین سمن کرته قدرمن دا زمو خبرونه اجازه راکړه.